علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ د نوې ویډیو سره تاسو خلک له ویو دوستانو امید لرم چې تاسو ټول به روزو له خوشاله وي او د ژوند په مزو کې وي. دوستانو نن په دې ویډیو کې تاسو سره یو ډیر ښه خبر را مخې ته کوو چې یو میاشت مخکې د چارسړي په خلیچن علاقه کې د وی شهید سره د ظلم شوی او د هغې قاتلان ونیول شول او هغه قاتلان څوک څوک دي او پولیسو د هغې باره کې څه ویلي دي؟ آیا کو تاسو نړۍ نه ځان خبرول غواړئ؟ کور څه پولیس زموږ د چینل مخه نه سبسکرایب کړي، زموږ د چینل مخه سبسکرایب کړئ، تلیې نشان څخه مخه وخی چې زموږ نوې ویډیو تاسو ته په اسانۍ درځي. دوستانو، د ضلع چارسړي په خلیچن علاقه کې د یو اسلامي طالب علم سره چې نوم یې اویس و، هغه سره ډېر په بېدلدۍ سره د قتل حادثه رامخې ته شوې وه، او د هغې نه بعد بیا یې په ټوله شپه هم بهر تېره کړې وه، او بیا یې سهار کې مور او پلار ته لاس ملو شوی و او ډېر په بېدلدۍ سره یې قتل کړی و. د هغه اویس قاتل نور څوک نه، د خپلې خور خاوند او د خاوند د تره زامنې د هغه اویس قاتلان و. ګناه څه وه؟ دا ګناه وه چې آیا دا خبر رښتیا دی که درو دې وه؟ قاتلانو سره چې کله انټرویو شي د هغې نه بعد په پته لګېږي چې ویل کېږي چې د اویس د خپلې د خور خاوند د تره لور سره څه ملاقاتونه کېدل، او په هغې بنا باندې اویس شهید کړو او ډېر په بېدلدۍ سره یې شهید کړو. خو همدا وایي چې موږ خپل تفشیش شروع کړی دی، او موږ ځکه میډیا کانفرنس وغوښتو چې موږ تاسو ته وښیو چې د چارسړي پولیسو خپله کلکلدګي وښوله او ډېر زر یې دغه قاتلان ونیول. هغې هم دا وایي چې ما به اوسه پورې هېڅ چا باندې دعوې نه وې کړې، خو زه اوس په دوی باندې ښه په رښتیا باندې دعوه کوم، دوی زما د زامن زما د زوی قاتلان دي. او دوستانو، بس زه نور څه تمه نه لرم، زه دا تمه لرم چې ما ته دې حکومت انصاف راکړي او زما د بچی د قاتلان دي انسی کړي، ځکه چې زما د ګور غونډې بچی په بېدلدۍ سره قتل کړی دی او ډېر بې ګناه یې قتل کړی دی. او ډېرې انټرویو نه شوې دي، خو د قاتلانو خبرې لا مخې ته نه دي راغلې. چې کله هم د قاتلانو خبرې مخې ته راغلې، موږ به تاسو ته لا مخې ته. دوستانو، که زموږ ویډیو خوښه شوې وي، زموږ د چینل مخه سبسکرایب کړئ، تلیې نشان څخه مخه وخی چې زموږ نوې ویډیو تاسو ته په اسانۍ در رسي. والسلام.